الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. محترم حاضرین، ستاسو په حضور کې ما د قرآن کریم یو آیات تلاوت کړي. دی آیات کې الله تعالی مومنانو ته د یا ایها الذین آمنوا فالفاظ باندې خطاب وینا کوي. مفسرینو لیکلي دي چې د دې خطاب سره د الله تعالی د مومنانو سره مینه او محبت ښکاره کیږي او د الله تعالی د مومنانو سره غمخواری او همدردی ښکاره کیږي. ځکه الله تعالی د قرآن کریم په دې آیات کې انسانانو ته د رشتې او د قرابت په الفاظو خطاب کوي. یا ایها الذین آمنوا، ای هغه انسانانو چې تاسو پر ما باندې ایمان لرئ، تاسو مومنان یاست. او مومن لفظ دا د اضافیاتو څخه دی. مومن هلته راځي چې مومن به هم لري، او د مومن او د مومن به په مابین کې یو علاقه د ایمان پرته وي، او هغه ایمان د دې رشته وي، هغه ایمان د دې قرابت وي، او په هغه رشته او قرابت کې د دې تعلق سره تړلی. لکه یو طرف ته زوی دی، زوی هلته راځي چې پلار ولري، او د زوی د پلار په مابین کې هغه قرابت دی چې د زوی والی او د پلار والی قرابت دی. نو دا غرکم الله تعالی دی الفاظو کې دی خطاب کې مومنانو ته د ایمان والا په خطاب باندې په الفاظو باندې خطاب کې چې ایمان والا انسانانو. ځکه عام طور چې په معاشره کې خلق خطاب کوي د دوه قسمه، زموږ معاشره کې مداسي کله کله یو سړی بل چاته خطاب په عام الفاظو باندې کوي، ورته پلان کوي، او کله کله هغې ته خطاب د قرابت په الفاظو باندې کوي، ورته زما وروره، زما زویه، زما پلانه، زما پلانه. او دا ښکاره خبره ده چې کم خطاب د قرابت په الفاظو باندې اوسي، هغې کې د دې خطاب کوونکي ډېره مینه او ډېر محبت او د هغې سره ډېر الفت او ډېره همدردي ښکاره کیږي. پلار چې بچی ته کله وینا کوي، کله کله د بچی نوم اخی وی عبدالله دا کار وکړه، او کله کله بیا د بچی سره د قرابت په الفاظو بچی ځان ته متوجه کوي، ورته زوی دا کار وکړه، ورته زما بچی د پلانکۍ کار وکړه. د دې صدا معلومیږي چې د دویمو الفاظو کې د دې پلار د بچی سره ډېره مینه وي، او د دې پلار د بچی سره ډېر محبت وي،
او دا پلار دا بچی په محبت او د مینې په الفاظو ځان ته متوجه کوي. نو الله تعالی دې آیات کې مؤمنان د ایمان په الفاظ دا نور ته یا ایها الناس خلق نا یا ایها الذین آمنو اے مؤمنانو چې تاسو پر ما باندې ایمان لرئ. نو ځکه دی الفاظو کې د الله تعالی د انسانانو سره ډېره مینه وي، ځکه دا د قرابت او د رشتې الفاظ دي. زه دا وایم چې د قرابت او د رشتې په الفاظو چې سړی چاته وینا کوي دی کې ډېره مینه وي. پلار کله کله بچی ته وایي زویا، پلار کله بچی ته وایي د سترګو توره، کله پلار بچی ته وایي زما د زړه ټوکړې، کله پلار بچی ته وایي بچیا. چې په دې الفاظو کې څومره خوند دی، څومره لذت دی، او په دې کې د انسان د څومره محبت ښکاروالی دی، دا د دنیا په الفاظو کې په نورو کې بیا نشي کېدلی. خدا احساس د هغه چا سره وي چې هغې ته الله تعالی دا جذبه ورکړې چې په دغه الفاظو کې چې یو څوک ماته وایي بچیا، یو څوک ماته وایي زویا، یو څوک ماته وایي د سترګو توره، په دې کې څومره مینه ده او په دې الفاظو کې څومره لذت دی او دې الفاظو کې څومره خوند دی. او چې کله هغه څوک زما د سره څه واخیستل سي او هغه څوک زما د سترګو څه نهام سي چې بیا زه په دې معاشره کې سترګې رغړوم، داسې څوک نه وینم چې هغې ماته د زوی په لفظ ووایي یا هغې ماته د بچي په لفظ ووایي، بیا زما سره د هغې څومره افسوس وي او زما څومره ارمان دي. حضرت ابراهیم علیه السلام ته الله تعالی بچی د اسماعیل علیه السلام په شکل کې ورکړ. د ابراهیم علیه السلام د دې خپل بچی سره ډېره مینه وه. غالباً شپېته کاله حضرت ابراهیم علیه السلام دعا وغوښته او په هغې دعا باندې الله تعالی دغه بچی درته ورکړې او د دې بچي غوښتنه د الله په دربار کې ډېره زمانه وکړه. لیکن چې کله پر ابراهیم علیه السلام باندې امتحان راغلی او دا په دنیا کې قانون دی چې امتحان به قدر ایمان وي، چې ایمان څومره مضبوطه وي دنیا کې پر سړي هغونه دروند امتحان راځي. ځکه په امتحان سره الله تعالی د انسان د ایمان هغه وزن معلوموي چې د دې سړي ایمان څومره وزن لري. حضرت ابراهیم علیه السلام ته الله تعالی د غرونو غوندې ایمان ورکړی، نو ځکه حضرت ابراهیم علیه السلام باندې الله تعالی امتحانات هم د غومره درانه راوستل. حضرت ابراهیم علیه السلام باندې الله تعالی امتحان راولي چې ته خپل بچی قرباني که، خپل بچی په خپل لاس باندې ذبح که. دی واقع د ابراهیم علیه السلام عمر غالباً 98 کاله دی او د کم بچی متعلق چې د الله تعالی د طرفه دا فیصله ده چې دا بچی به ذبح کیږي، د هغې بچی عمر 9 کاله یا 6 کاله دی. ابراهیم علیه السلام د هغه بچی ذبح ته تیاریږي، د هغه بچی قربانۍ ته تیاریږي، د الله تعالی په دې امتحان کې ځان کامیابه کولو ته تیاریږي. ابراهیم علیه السلام هغه بچی د قربانۍ په شکل د مینا درې لراولي او د غرمې موسم دی او د مینا توره دره ده او د ګرمۍ زمانه ده او تکې تورې ډبرې او کاڼې دي. ابراهیم علیه السلام دی وخت کې ما درته وی 98 کلن انسان دی، د هغې ږیره او سر ټوله سپین دي او د مینا په ټوله دره کې خاموشي ده او لمر سر ته را رسیږي. ابراهیم علیه السلام چې دی بچی ته ګوري، د دې بچی ډېره مینه او ډېر محبت د ابراهیم علیه السلام په زړه کې دی. د ابراهیم علیه السلام پر کاڼې باندې چاړه ورته تېروي او په سترګو مبارکو کې اوښکې دي او دی بچی ته څه وایي ورته یا بنیه. دې وخت کې په نامه باندې نه ورته وایي چې اسماعیله، ځکه د پلار چې د بچی سره ډېره مینه وي او د پلار چې د بچی سره ډېر محبت وي، بیا هغه پلار و د بچی ته د رشتې او د قرابت په الفاظو باندې وینا کوي او دی وخت دا نه ورته وایي چې اسماعیل انی ارا فی المنام، ما په خوب کې دا لیدلی دي. ورته یا بنیه، ای بچیا. او بنی لفظ عربي لفظ دی او دا تصغیر لفظ دی او دا د ډېرې مینې او د محبت په شکل یادېږي.
ورته زما بچی انی ارا فی المنام انی اذبحک، اے بچی ما خو په خوب کې دا لیدلی دي چې زه به تا حلالوم. نو دی وخت کې د ابراهیم علیه السلام ته د خپل بچی سره ډېره مینه ده، او دی وخت کې د ابراهیم علیه السلام د خپل بچی سره ډېر محبت دی. او د مینې او د محبت په وخت کې پلار بچی هغه په نامه ځان ته نه متوجه کوي او نه د نامه په الفاظو پلارو بچانو ته وینا کوي، بلکې دی وخت کې پلار بچی هغې د رشتي او د قرابت په الفاظو ځان ته متوجه کوي او د رشتي او د قرابت په الفاظو خپل بچی ته خطاب او وینا کوي. نو ځکه الله تعالی دلته انسانانو ته په یا ایها الناس نه وایي چې عام لفظ دی چې خلقو، بلکې الله تعالی د رشتي او د قرابت په الفاظ ورته وایي یا ایها الذین آمنوا، اے مومنانو. مفسرین لیکلي دي چې قرآن کریم کې چې په څومره ځایو کې الله تعالی انسانانو ته د یا ایها الذین آمنوا په الفاظو باندې خطاب کوي، په هغې ټولو کې چې سړی وګوري د دې وینا څخه وروسته الله تعالی یو ډېره د همدردي او د شفقت خبره د مؤمنانو ته پیښوي. چې کله الله تعالی انسانانو ته یو ډېره د همدردي خبره کوي او ډېره د شفقت او د مینې خبره ورته کوي، نو یو ځل په یا ایها الذین آمنو باندې خطاب ورته کوي، د هغې څخه وروسته بیا هغه خبره ورته پیښوي. اوس دلته الله تعالی کومه د محبت خبره پیښوي چې په هغه کې د انسانانو سره همدردي ده، په هغې کې د انسانانو نفع او ګټه ده، او په هغې کې د انسانانو فلاح او کامیابي ده. هغه کومه خبره ده چې الله ورته پیښوي. الله تعالی ورته یا ایها الذین آمنوا، اے مومنانو، قو انفسکم و اهلیکم نارا، خپل ځانونه خپل بچان دا دواړه د جهنم څخه وساتئ. خپل ځانونه را وګرځوئ، خپل بچان را وګرځوئ، خپل کورونه را وګرځوئ، او هغه انسانان چې د هغو سرپرستي تاسو کوئ هغې ټوله را ګرځول دا ستاسو ذمواري د هغې د جهنم څخه را وګرځوئ. جهنم څنګه ځای دی؟ وقودها الناس والحجاره، چې د هغې بلیدل د انسانانو په اډوکو دي، د هغې بریدل د مځکې په ډبرو باندې. لکه یو روایت کې راځي چې د جهنم اور ډېر تیز دی، زر کاله الله تعالی د اور بلکې د دې اور رنګ ژړ، بیا د ګرمایۍ په خاطر زر کاله الله تعالی مسلسل بلکې چې د هغې اور رنګ سرس، او دریم ځله چې زر کاله بل سو د هغې رنګ تک تور. اوس د جهنم اور د تورې تیارکې په شان دی، نه د هغې په سکروټو کې کمی راځي، نه د هغې په لمبو کې اوس کمی راځي. نو الله تعالی ورته وایي چې اے مومنانو، خپل ځانونه او خپل بچان د جهنم سره وګرځوئ. جهنم داسې ځای دی وقودها الناس والحجاره چې د انسانانو په بدنو او د مځکې په کاڼو باندې هغه اور بلی شي. علیها ملائکة غلاظ شداد، الله تعالی د جهنم باندې ډېرې غلیظې او ډېرې شدیدې او ډېرې سخت طبیعت ملائکې مقرر کړي دي. لا یعصون الله ما امرهم، هغوی د الله تعالی د امر یوه ذره نافرماني نه کوي. ویفعلون ما یؤمرون، چې د الله د طرفه کومه خبره ورته وسي هغه دستي پر ځای کوي. نو الله تعالی د انسانانو ته دا ښکاره خبره کوي. د دې څه یو حقیقت ښکاره کیږي، د دې څه یو مسله ښکاره کیږي، هغه دا ده چې دنیا کې زندگی داسې تیرول چې خپل ځان د ګناو د جهنم سره ګرځول او پر دې باندې کفایت کول چې بس زه خو د جهنم سزا نه ګرځوم او د ګناه سزا نه ګرځوم، دا به زما د فاره کافي. دا د انسانانو لوی غلطي ده. د انسان ذمواري قرآن کریم دا نه د بیان کړي چې صرف ځان به د ګناو د جهنم سره ګرځي، بلکې د انسان ذمواري دا ده چې ځان به هم را ګرځي، بچان به هم را ګرځي، د کور انسانان به هم را ګرځي، د کور ماحول به د جهنمی ماحول سره جنتی ماحول جوړي. دا ټوله د انسان ذمواري ده. که انسان په خپل هر څومره دیندارس، که انسان په خپل ټوله زندگی په صف اول کې لمونځ وکړي، په تکبیر اولا باندې وکړي، لیکن که چیرې انسان د اولاد په حق له غفلت کړی
او د اولاد د ګناه سره راګرځولو فکر نه کړي، هغه انسان چې الله تعالی د پر ذمہ کوم ذمہواری او مسؤلیت یې شه دی، هغه ذمہواری او مسؤلیت انسان سره ته نه رسولای، بلکې د ذمہواری او مسؤلیت قرآن دا وایي قو انفسکم و اهلیکم، ځان راګرځول او بچان راګرځول دا دواړه ستاسو ذمہواری ده. نن زموږ معاشره کې عجیب حالت ده چې کله انسان د معاشره انسانانو ته وګوري بالکل حیران پاتې شي، چې کله فلار ته وګوري، فلار خو مشر سړی دی، هغه نیک سړی دی، حاجی سړی دی، صوفي سړی دی، هغه په صفیاول کې لمنځونه کوي او هغه فلار په صفیاول په تکبیر اولا باندې عبادتونه کوي. لیکن د هغه د کور ماحول ته شو وګوري، د هغې د بچانو زندگی ته چې وګورې، د پلار او د بچي په مابین کې د مځکې او د اسمان فاصله ده. پلار هغې دیندارۍ ته ګوري او بچی په بېدینۍ پسې روان دی. پلار حیاداره فاقه د لمنځګزاره زندگی تیروي، لیکن بچی سر درفایا هغې د فحاشۍ او د بېحیایۍ په دریاب او په دې کې غرق او لاهو روان دی. پلار په دې باندې خوشحاله دی چې ما خو سهار لمونځ وکړی او زه لمانځله ورغلم او ما په جومات باندې وکړی، هغې غریب چې کور ته راسي لمر راخیږي، بچی لا په تلتکه کې پروت دی. بس پلار په دې باندې خوشحاله دی چې ما خو خپله ذمہواري ادا کړه، زما د دې بچي سره څه تعلق دی. ګوره دا قرآني مسله ده، دا د الله فیصله ده، دا د الله د انسانیت سره همدردي ده چې الله تعالی انسانانو ته دا وایي چې ستا لمونځ کول جومات له راتل او ستا د بچي لمونځ کول جومات له راوستل، دا دواړې ستا ذمہواري دي. ستا په خپله دینداري کول او ستا بچی پر دینداری باندې راګرځول او په خپل ځان د ګناه څخه محفوظه کول ساتل او بچی د ګناه سره راګرځول، دا دواړې ستا ذمہواری دي. که ته هر څومره نیک انسان سي، که ته هر څومره ښه عبادتونه وکې او که ته هر څومره نیکه زندگی تیره کې، چې کله د بچی په حق له ستا څه غفلت او لاپرواهي سوې ده، بیا د قیامت په میدان کې ته ماخوذه بلل کېږې، د قیامت په میدان کې ته نافرمانه بلل کېږې، د قیامت په میدان کې ته د الله په حضور کې په مجرمانو کې راپورته کېږې. ځکه د الله تعالی دنیا کې دا فیصله راستولې ده قو انفسکم و اهلیکم نارا، صرف د ځان خبره نه ده بلکې د اولاد خبره هم ده. ذمہواری دا د ځان نه ده، ذمہواری د اولاد هم ده، او ځان د جهنم سره راګرځول او اولاد د جهنم سره راګرځول، دا ټوله د پلار ذمہواری بلل کېږي. ځکه الله تعالی د انسانانو ته خپل ځان او خپل اولاد د جهنم سره وګرځوي. دی کې الله تعالی د یو انسانانو د یو ډېرې غټې شبهې او د سوال جواب هم پیش کړي. هغه شبهه او سوال نن عام طور د خلکو په دماغو کې راځي چې کله د یو چا سره مجلس او خبره کوي، دستي د هغې په خولو کې هم ذکر کېږي. نن چې زموږ په معاشره کې کله یو چا ته وایي سړی د دې خپلو بچانو لږ خیال وساته، دا بچان دی پر لمانځه باندې راوله، دا بچان دی پر دین باندې راوله، دا بچان دی په سختو نافرمانۍ کې زندگی تیروي، دا د ګناه سره وګرځوه او دا د بېدینۍ سره وګرځوه. نو دی به په اول سر کې څه وایي؟ وایي مولوي صاحب ما خو د بچانو غم خوړلی و، په پلانکۍ مدرسه کې و، در پلانکۍ درجې پورې سبق ووایي او در پلانکۍ سپارې پورې قرآن یاد کړي. لیکن سوکه معاشره خرابه ده، ماحول خراب دی. هغه معاشره او هغه ماحول د بچی د الله سره سوکشي، او زما در قوت وتلی دی، زما در اختیار وتلی دی او زما در تصرف وتلی دی، زما د خلی او زما د خبرې هیڅ پابند نه دی. که ته چیرې لږ نوره خبره ورسره اوږده کې چې سړی د دې بچي ذمہواري د ستا ذمہواري قرآن بللې ده او د دې بچی دینداری دا ستا ذمہواری قرآن بللې ده او د دې بچی د ګناه سره ګرځول قرآن ستا ذمہواری بللې ده. دی به څه درته وایي؟ دی به باره دستي په دلیل کې دا درته وایي مولوي صاحب زه به لوی سړی یم که به نوح علیه السلام لوی سړی. نو ته خو به دستي ورته چې نوح علیه السلام پیغمبر دی، هغې خو لوی سړی دی.
نو دی به دستي دویمه خبره درته وکړي چې د نوح علیه السلام زوی کنعان دی. نوح علیه السلام خپل زوی نسي راګرځولی، نو زه خو یو ادنا امتي یم، زه به خپل زوی څنګه راوګرځم؟ نو په جواب کې به دا خبره هم درته پیش کړي، په دلیل کې به دا خبره درته پیش کړي. لیکن د قرآن کریم دی آیات کې الله تعالی د دې شبهې او د دې دلیل ډېر ښه جواب کړی. ګوره د دې متعلق زه یو اصولي خبره کوم. کچیرې زموږ د شریعت مسلې لراسو، د شریعت اصول خدا دی چې د هر سړي عمل د لارې مل دی. د قیامت په میدان کې پلار د زوی په ګناه نه نیول کېږي، زوی د پلار په ګناه نه نیول کېږي، خاوند د زنانې په ګناه نه نیول کېږي، زنانه د خاوند په نیول. لیکن د دې سره بعضې شرطونه ورسره دي. هغه پلار د زوی په ګناه نه نیول کېږي چې کم پلار د دې زوی د راګرځولو دپاره، د دې زوی د ښه تربیت کولو دپاره او د دې زوی د ګناه سم د مخ را اړولو دپاره په کامله طریقه محنت و کوشش کړی. دا شرط ورسره دی. لیکن که چیرې پلار د دې بچي د ښه تربیت، پلار د دې بچي د ګناه څخه د راګرځولو او پلار د دې بچي د دیندارۍ طرف ته د متوجه کولو متعلق محنت نه یې کړی، نو بیا خو دا بچی که ګناه کوي پلار ورسره شریک بلل کیږي. خو لیکن په یوه خبره سر خلاصول چې د پلار د محنت معیار و اندازه به څومره وي. کم پلار چې څومره اندازه د اولاد متعلق دی محنتو کې د هغې غاړې د اولاد څخه خلاصې دي، او کم پلار چې د اولاد متعلق په کامله طریقه باندې محنت نه وکړي د هغې پلار غاړې د اولاد څخه نه دي خلاصي، د اولاد په ګناه کې ورسره شریک بلل کېږي. دغه محنت به څومره محنت دي، د دې محنت اندازه به څومره وي، د دې محنت معیار به څومره وي، او د دې محنت درجه او وخت به څومره وي. الله تعالی قرآن کریم کې د دغه محنت معیار ښوولی دی. که چیرې پلار د دې اولاد د راګرځولو دپاره دغه قدر محنت وکړي، نو بیا خو د پلار غاړې د اولاد څخه خلاصې دي. او که در دغه محنت کم محنت وکړي، بیا که ګناه پلار کوي اولاد ورسره شریک بلل کېږي. د هغه محنت به څومره وي چې پلار به د بچي سره کوي. الله تعالی وایي یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم واهلیکم نارا. الله تعالی وایي دغه ستا بچی چې په کومه ګناه اخته دی دا په اور باندې اخته دی، دا په اور کې لامبو وي. اوس یو پلار چې بچی د اور څخه په کوم محنت باندې راګرځي، که چیرې د بېدینۍ سم په هغه محنت باندې راوګرځي، هغه قدر محنت او کوشش وکړي، بیا خو به د پلار غاړې د اولاد څخه خلاصي. او که چیرې اولاد دلته په اور کې غوټه دی او پلار دلته لنګوټه غورځولي ورځغلي، نه پر ځان نه پر لباس باندې، لیکن د هغې د راخلاصولو په دې شکل محنت کوي، او دلته سهار و ماښام زوی په بېدیني او په ګناه کې اخته دی، د پلار پر تندي غوټه لا نه پیدا کېږي، نو دا به د پلار څنګه محنت وي؟ بیا به د پلار محنت د کوم طرف وي؟ بیا خو چې زوی دغه ګناه کوي د پلار ورسره شریک بلل کېږي. بیا که د پلار هر څومره لمنځونه کوي، بیا که د پلار هر څومره حجونه کوي، او که د پلار هر څومره عبادتونه کوي، د زوی په دغه ګناه کې د پلار شریک دی، او بیا به د قیامت په میدان کې دغه پلار د دې زوی د ګناه په خاطر په مجرمانو کې راپورته کېږي. زه د دې تاسو ته یو مثال پیښوم. زموږ او ستاسو د کلي څخه د باندې یو میدانه ده، د میدانه باندې اور بل دی. هغه دومره عظیم اور دی چې هغې په منټونو کې او په دقیقو کې سړی پسکروټو بدلی سوځي. ستا یو ماشوم بچی دی لکه دا ماشوم چې ناست دی، هغې په دې باندې نه پوهېږي چې دا اور سړی سوځي. هغې صرف د دې اور سوروالی ته ګوري، د دې اور رنګارنګ ته ګوري، د دې اور ښایست ته ګوري، او د دې اور ښه رنګ ته ګوري. هغه بچی د دې ځای څخه دې اور ته ورخطا سو ځان وراشي. هغې په دې باندې نه پوهېږي چې دا اور سړی سوځي، صرف د دې اور پر ظاهري رنګ باندې مین دی. اوس تاسو څه خیال دی چې دغه بچی ور میدان کاږي، دا مور و پلار به د دې بچي د راګرځولو دپاره څه وکړي؟ زما خو دا یقین دی چې دې بچي ته به د خدای روی ونس، او دې ته به د رسول روی شفیع کړي چې بچی په اور کې څنګه ځان سوځي. که په دې باندې نه پوهېږي د کلي چې څومره مشران دي، هغې به ټول پر مرکه کې هغوی ته به د خدای روی پیش کړي چې تاسو راځئ زما زوی په اور کې ځان سوځي.
که هغه نه د قوم او د قبیلې چې څومره مشران دي زما خدای یقین دی که په هغه نه راوګرځي دا پلار به د خپله لنګوټه په دې پښو کې وروغورځي او دا مور به خپل پلو ورته وغواړي چې زوی دې جولۍ او دې پلو ته وګورئ څنګه په اور کې ځان سوځي که په هغې باندې هم نه اوسي که چیرې حقیقي پلار حقیقي مورې چې در څو پورې دا بچی د دې اور راګرځولی نه دی نه دا بیا په ارامه باندې خوراک کولی شي نه په ارامه باندې څښل کولی شي او نه دغه مور پلار بیا په ارامه باندې خوب او ارام او سکون کولی شي چې در څو پورې دا بچی د جهنم د اور څخه نه راګرځولی حالانکه اور څه شی دی دا د دنیا اور دی ستا بچی چې سهار او ماښام په کومه ګناه باندې اخته دی هغه د جهنم اور الله تعالی بللی دی او دغه د جهنم اور د دې اور څخه 80 کرته زیات دی او زیاتوالی په چیش کې دی کلهم فی الحراره پیغمبر علیه السلام حدیث دی چې په ګرمایي کې 80 چنده در دې اور زیات دی نو عجیبه خبره نه ده چې د دنیا یو معمولی اور ته ستا بچی ځان ورچي د هغې دپاره ته شپه ورځ پر ځان باندې وکړې د هغې په خاطر باندې ته محنت کوې د هغې په خاطر باندې ته بدې ژړا کوې چې دا بچی د دې اور سره وګرځي لیکن ستا بچی چې سهار و ماښام د جهنم په اور کې غوټه وهي نه هغه د لمانځه فکر لري نه هغه د عبادت فکر لري نه هغه د دیندارۍ فکر لري نه هغه د عباداتو او د دې طرف ته متوجه دی او نه د هغې سره څه غم د دې ورسره ده لیکن د پلار سره نه فکر پیدا کیږي نه غم پیدا کیږي او نه پلار پریشانه کیږي نه د هغه بچي د راګرځولو فکر ورسره پیدا کیږي ایا د پلار به په دغه محنت باندې د دې بچي د جرم څخه خلاص که چیرې د دې پلار دومره محنت د دې بچي د ګناه څخه راګرځولو دپاره وسي لکه یو بچی چې په اور کې ځان سوځي په هغه شکل چې پلار راګرځي د اور څخه که چیرې د ګناه څخه په هغه شکل راوګرځي بیا خو زه منم د بچي د ګناه څخه د پلار غاړې فارغه دي او که چیرې پلار د هغې څخه کم محنت وکړي او د بچي د راګرځولو فکر نه وکړي او د بچی د دیندارۍ فکر نه وکړي او د بچی د بدعملۍ څخه د راګرځولو فکر نه وکړي بیا خو قیامت کې چې بچی ګناه کړی ده پلار په هغې کې مجرم دی بیا به د بچی په هغه ګناه باندې پلار په مجرمانو کې راپورته کیږي دا موږ نه وایي دا قرآني مسله ده قو انفسکم و اهلیکم نارا دا ګناه سره راګرځول د جهنم سره راګرځول د خپل ځان راګرځول او د خپل اولاد راګرځول دا ټول د انسان ذمہواري د قرآن دا وایي او که تاسو ماته د حضرت نوح علیه السلام خبرې کوئ چې حضرت نوح علیه السلام خپل بچی نه راوګرځوئ زه څنګه راوګرځوم حضرت نوح علیه السلام د دې بچی دپاره 900 کاله محنت وکړي حضرت نوح علیه السلام 900 کاله دې بچی ته وګای دی او د دې بچی متعلق د الله څخه غوښتنه وکړه او دې بچی ته په خپله باندې او دې بچی ته په مختلفو محنتو باندې نوح علیه السلام خپله زندگی تیره کړه لیکن د هغې برخلاف تا نه نیمې ورځې نه دي تیرې کړي او تا نه نیمې میاشتې د بچی دپاره محنت نه دی کړی او تا نه نیم کاله د بچی د راګرځولو دپاره محنت نه دی کړی او دلته ځان پر نوح علیه السلام قیاسوي او ما ته په جواب کې نوح علیه السلام پیښوي نو د نوح علیه السلام چې څومره محنت کړی دی د هغې د محنت لسمه حصه محنت د بچی دپاره وکړه که چیرې بچی نه راوګرځېدی ستا غاړې خلاص دي لیکن که چیرې د هغې مقدار محنت نه شي کولی او د بچی غم و فکر نه در سره بیا خو که بچی ګناهګار او که بچی په ګناه اخته و بیا به بېلمانځي بچي کړي او لمونځ او روژه به بچي نه یې نیولې لیکن قیامت کې به بوډا پلار د هغې سره مجرم راپورته کېږي نن زموږ عجیبه معاشره ده نن د انسانانو سره د بچي د هر څه فکر ورسره دی چې کله بچی پیدا سي دستي د پلار سره د بچي د شیدو فکر ورسره دی چې زما بچی به شیدې څنګه پیدا کړي او چې کله بچی لږ الوی سي د بچي د لباس فکر دی او چې د هغې سم بچی لږ الوی سي دستي د بچي د واده فکر دی د بچي د کوزدې فکر دی د بچي د مستقبل فکر دی د بچي د حالات فکر دی لیکن که د مور پلار سره نن نسته صرف د بچي د یو شي فکر نسته ورسره هغه د بچي د دیندارۍ فکر نسته
د واده فکر استا، د مستقبل د زندگی فکر استا، او د تعلیم فکر استا، د لباس فکر استا، د خوراک فکر استا، د هر شي غم پلار پر سره قصد دی. لیکن کب پلار سره فکر نستا، هغه د بچی د دیندارۍ فکر نستا. زما بچی به دیندار څنګه بچی جوړ شي. زه دې پلرونو ته وایم که دغه دینداري دومره بې اهمیته ده چې هغه زما د بچی د لباس اهمیت هم نه لري، نو بیا ما او تاسو قیامت پر ځان جوړ کړی دی چې سهار لمانځو له رازغلو، ماښام لمانځو له رازغلو، او په ګرمي کې روژې نسو او د دین حکمونه پر ځان باندې هغې په هره سختي کې تېروو، بیا ما او تاسو قیامت پر ځان جوړ کړی دی. لیکن زه دا ښکاره خبره کوم، دغه دینداري بې اهمیته عمل نه دی. زما د په الله قسم دا زما استاد د زندګۍ مقصد دی. د دې دپاره الله نه پیدا کړي چې تجارت کوو، د دې دپاره الله نه پیدا کړي چې خوراک کوو، د دې دپاره نه چې منصب پیدا کوو، د دې دپاره نه چې ښه زندګي تیره کوو. د یو شي دپاره الله تعالی پیدا کړي چې الا لیعبدون، صرف د عبادت دپاره. زما استاد زندگی د الله تعالی عبادت دی، زما استاد زندگی د الله تعالی معرفت دی، او زما استاد زندگی د الله تعالی محبت دی. دغه دپاره الله تعالی پیدا کړي چې د الله تعالی معرفت او شناخت وکړي چې الله څنګه ذات دی. د الله تعالی په عبادت کې به ژوند تېری، اندامونه به د الله تعالی په عبادت کې ستړي کوي، او دا زړه به د الله تعالی په محبت باندې معمور او آباد لري. الله تعالی زندگی د دې لپاره راکړې ده. نو په دې خاطر باندې د بچانو د عبادت فکر کول دا د پلرونو ذمہواری ده. د بچانو د ګناه سره ګرځول دا د پلرونو ذمہواری ده. بچی الله تعالی د پلار او مور ته امانت ورکړی دی، او بچی الله تعالی د دوی په امانت زندگی کې د جنت د ګل غوندې یو شی ورکړی دی، او پلار او مور په دې باندې مکلف کړي دي چې د دې بچي ښه روزنه به کوئ. ستاسو زندگی د دې بچی دپاره هغې د یو شی خاورې زندگی ده، او بهترینه خاوره هغه ده چې هغې په خپله سینه کې ګل ښه وروسي. نو بهترین مور و پلار هغه دي چې هغې په خپله زندگی کې د اولاد ښه زندگی، ښه تربیت، ښه دینداري، او اولاد پر ښه لار باندې برابر کړي. دا هغه بهترین مور و پلار دي. نن پر عامه معاشره چې نظر اچوي، په عامه معاشره کې دلته خو الحمدلله مدرسې او هر څه ډېرې دي، لیکن عامه معاشره ته جوړ شوه سه خلک نه مدرسه پیژني، خلک نه دین پیژني، خلک نه قرآني تعلیم پیژني. چې بچی 3 کلن او 4 کلن سوی نه دی، بیا په هغې په غاړه هغه د عیسایت ټایي زړیږي، بیا د هغې په بدن باندې بستۍ زړیږي، بیا د هغې لباس دستي د پتلون په شکل دی، بیا هغې دستي نرسري له روان دی، بیا هلک د دستي انګلیش میډم له روان دی. بس د بچی ابتدا د تعلیم خلق د دې څه کوي، او بیا د دې غم اخسته دی چې زما بچی په مستقبل کې نوکری پیدا کی، زما بچی په مستقبل کې ګوله پیدا کی، او زما بچی په مستقبل کې ځان له یو څه ژوند پیدا کی. حالانکه هغه تعلیم دی چې نه پای کې د قرآن کریم دا تلاوت خاکستا، نه پای کې د مور و پلار د عزت خاکستا، نه پای کې د همسایه د حقوق خاکستا، نه پای کې د قرابت د وسیله رحمی خاکستا. بس ټول ورځ هغه خرافات، هغه اشیاء دي چې د هغې څه د بچي په عقیده او په ذهن او په فکر کې هېڅ ښه خوبي نه پیدا کېږي. پلار څه ته متوجه دی؟ بس پلار دې ته متوجه دی زما بچی په مستقبل کې ښه نوکري پیدا کړي، زما بچی په مستقبل کې ښه تنخواه پیدا کړي. د دې پلار ظالمه سره نه د دې بچی د دین فکر ستا، نه د بچی د کلمې فکر ستا، نه د بچی د سوره فاتحې فکر ستا، نه د بچی د اسلامی ادبیاتو فکر ستا، نه د بچی د اسلامی اخلاقیاتو فکر ستا. د هغې نتیجه تاسو په دې عامه معاشره کې اوس وینئ چې د هغې نتیجه سره اوس د هغې نتیجه دا ده چې نن چې د مور و پلار پر سرونو باندې اولاد څونه سپور دی، او چې نن چې د مور و پلار زندگی د اولادونو څخه څومره ترخه ده، زما یقین دی چې د هیچ چا زندگی د هیچ چا څخه دومره ترخه نه ده. ځکه هغه بچی نن دی پلار ته د یو جاهل په نظر ګوري، د یو پلار ته د یو انپړ په نظر باندې ګوري،
نن هغه پلار د دې بچی په مخ کې خبره نشي کولای ځکه هغه پلار بچی د ستیر ته پلار په دې خبرو ستا سر نه خلاصي نن د کمی مور د سینې شدي چې درودلې دي نن د کمی مور په غیږ کې چې دی لوی سوی دی نن چې کمی مور د هر څه محنتونه د سره هر څومره خوارق شلې ده نن هغه مور د ته د یو جاهلی د یو منځي د یو خدمتګار په نظر باندې ورسي د چې کور ته راسي مور باندې سترګې راغټي کې زما کالی سم نه دي استری سوي او زما درېشي نه د برابر سوي او زما ګوټونه نه دي پالش سوي او زما کم خدمت نه دی سوي بیا د مور ته د یو خادم د یو منځي په نظر باندې نظر کوي دا د الله تعالی قانون د دنیا کې دا د الله تعالی عادت او درجه طریقه ده چې الله تعالی د کم مخلوق د فار ناراضه کې الله تعالی اولنې هغه مخلوق د سړی پر سر مسلط کوي نن مور او پلار د اولاد د فار خپل رب د ځان ناراضه کی اولاد ته دینی تربیت نور کی اولاد ته قرآنی تربیت نور کی اولاد ته اسلامی تربیت نور کی د دې اولاد متعلق خپل رب د ځان سره ناراضه کی الله تعالی هغه ته دستی نقد سزا دا ورکي چې د اولاد لږ غټ سوی نه دی دستی د مور پلار پر سر مسلط دی بیا پلارم په غټو وشکو د دې اولاد سجاړي بیا مورم په غټو وشکو د اولاد سجاړي دا اسی وهمیات او خیالات نه دي د الله په ذات قسم په دې سترګو باندې وینم هم لیدلی دي ما درته ویل د اولاد سره صرف دا فکر ور سره د پلار سره دا فکر ور سره دی چې زما بچي ښه تنخواه پیدا کی او زما بچي په مستقبل کې شي پیسې وګټي نو هغه تعلیم ته ور شو کی چې هغه تعلیم کې هغه د اسلامیات او د ادبیات وزره خاطر نست د هغه تعلیم اخره نتیجه دراوزی چې کله پلار بوډا سي هغه تعلیم کې نتیجه ده چې بره د عقیده ده چې دا پلار او زما په کور کې د استوګنی لایق نه دی ځکه چې زما کم کشنی بچان دي چې دا پلار ډیر ټوخي دغه پلار سره زما د کشنی بچان مرز اخی بیا د پلار د دې لایق نه بولی بیا پلار د دې قابل نه بولی بیا په دې وخت کې د پلار ته به د خپل کور کې ژوندۍ نه ورکوي تاسو د دنیا په ملکو کې چې دا کم تعلیم یافته ملکونه دي چې دا غي تعلیمونه د دوی په اصطلاح د اسمان سره خبرې کوي التعام تو روز د نرسنګ هم کپسان جوړ شوی دي چې هغه ته د دوی په اصطلاح کې نرسنګ هم وای چې کله پلار بوډا سي یا مور بوډۍ سي ورته یار په کور کې اوس دا نور د استوګنې نه د نه څوک خدمت کوي د دې سوس کشنیان مرز اخی بیا پلار او مور په هغه کپسانو کې الته حکومت بس دا ښه ژوندۍ بولي چې څوک ته مقرر دي ته ډوډۍ ورکړي بیا هغه مور د خپل بچانو د لمسیانو متعلق بیا هغه پلار د خپل بچانو د لمسیانو متعلق ټول کال په جړه کې تیر کی ناغه بچي بیا د فلار لورځي ډېر وفادار بچي نو دا دی چې د اختر په ورځ باندې جوړه کالی وروړي یو ساتکې د غمور فلار سره کښینی برتر راځي خپل بچا په خواب په خارج کې دا خبري اوریدل کې دي چې هغه نرسنګ هوم والا یو بچی ته ټلیفون را کړو چې تراسه هغه فلار دی مړ دی دا غي او تجهیز او تکفین دبدستی ټلیفون کې جواب ورکړي او بس ته لږ تجهیز او تکفین یو ک کپانو دا یو ک بل را واسطه او زه په ضروري میټینګ کې زو بل بار درواست نور هغه دې ته نه دی تیار چې یا ز پلار ووینم یا ز د پلار په جنازه کې شریک سم یا ز د پلار په فاتحه کې شریک سم یا زما نصیب الله تعالی د پلار پر دی اخر عمر باندې خدمت وکړي دا په خوا په بارنې دنیا کې و زموږ استاد وویل څو زمانه په کراچي کې د ماحول کراچي کې اوسم دا کپسانو دا جوړ شوی دي یو سړی د کراچي د دې سه زوی ته ټلیفون وکړ مسلمان دی تراس استا بوډا پلار مړ دی دا غي څه کفن او د جنازې او د دې ترتیب د دستي د ټلیفون سره میسج ورکړ موټر کې روانې ما پلانکی میټینګ له ضروری میټینګ دی بسته در خاور لاندې کا هغه د کفن او د قبر چې څومره بندوبست دي څومره خرچه ده هغه ما در واسطه او زوی په ټلیفون کې دستي در واسطه نو دا هغه حال دی چې کم پلار ظلم وکړي او دغه بچی متعلق خپل رب د ځان ناراضه کوي الله تعالی د ټولو سمخ کې هغه بچی پر د مسلط کوي چې کله د بډاوالي زمانه سو هغه بچی د سره دغه سلوک کوي او هغه بچی ود ته په دغه نظر باندې ګوري
ځکه زه دا وایم چې د بچی اسلامی تربیت کول او د بچی د دیندارۍ فکر کول او بچی د ګناه سره ګرځول دا د پلار ذمہواری ده. که چیرې نه راوګرځي بیا به په دنیا کې هم د پلار زندگی ستړي او بیا به د مرګ بعد هم د پلار ستړیا رواني. نو ځکه د بچی ښه فکر کول. نن ټول امت مسلمه د الله په ذات قسم د دغه وبال د دې ټولو سزا په سترګو باندې ویني. نن چې کم څوک په دغه نرسریو په انګلیش کې روزل سو دا نن د ټول امت مسلمه سربراهان بلل کیږي. ځکه دا د امت مسلمه د ټولو مسلمان ملت دغه تعلیم یافته طبقه بلل کیږي. او نن د امت مسلمه ټول قیادت دغه خلکو په لاس کې اخیستی دی چې هغې نه په قرآن پوهېږي، نه په دین پوهېږي، نه په سوره فاتحه پوهېږي، نه په سوره اخلاص پوهېږي، نه په لمانځه پوهېږي، نه د دین په یو حکم پوهېږي. نن که عربو له ورسې د عربو پر سر هم دغه خلک ناست دي، که عجمو له راشوسې د عجمو پر سر هم دغه خلک ناست دي. زما په الله قسم دا د ټول مسلمان قوم د خولې او د پزې پیزوان دی چې نن مسلمان قوم ټوله د پیزوان لاندې زندگی تیروي. او پیزوان څوک دی؟ د پیزوان سر د چا په لاس کې دی؟ پیزوان دغه حاکمان دي چې زموږ پر سر باندې مسلط دي، او پیزوان د هغه قومونو په لاس کې دی چې هغه د اسلام او د مسلمانانو دشمنان دي. نن ټول امت مسلمه داسې ګرځي لکه په پزه کې چې پیزوان واچولی. نه څوک څه ویلی سي، نه څوک غږ پورته کولی سي، او نه د چا سره د څه ویلو طاقت سته، نه د چا سره د غږ پورته کولو جرأت سته. د هغې وجه څه د جرأت به په چا کې وای، غږ پورته کول به د چا کار وای؟ هغې به زما او ستا د بهادر حکمرانانو کار وای. لیکن هغې ټوله د نورو قومونو غلامان دي. او بیا به د غلامه سطح د غږ پورته کولو، د غلامه سطح د یو جرأت پورته کولو، او د هغې څه به د دې څه تمه سړی وکړي. حالانکه دا د امت مسلمه قیادت کوي. دنیا کې د اسلامی نظام کې دا قانون دی چې کله پر مسلمانانو باندې سختی راسي، د حاکم د مسلمانانو به اولنی کار دی چې هغې به خپل رب ته متوجه کیږي. ځکه د هغې عقیده به پر خپل رب باندې جوړوي، هغې به غوښتنه د خپل رب څه کوي. او چې کله د مسلمانانو حاکم د الله څخه غوښتنه نه کوي، من لم یسأل الله یغضب علیه، چې کوم څوک د الله څخه غوښتنه نه کوي، الله تعالی هغې ته ډېر په قهر او په غصه کړي. نن زما او ستا پر دې ظالمانو باندې چې کله لږ تنګ سره راشي چیرې زغلي، یو وایي زه خواستغی کېږم، یو وایي زه ډیوالی کېږم. څوک چین له ورزغلي، څوک سعودي له ورزغلي، څوک عربو له ورزغلي، څوک عجمو له ورزغلي، څوک مسلمانانو له ورزغلي، څوک کافرانو له ورزغلي. لیکن په دې ټوله ملک کې دی سړی لیدلی دی چې تاسو راسئ موږ توبه وکړو، موږ خپل رب ته متوجه سو. باران خو به دې قومونو نه را باندې بند کړی، باران خو الله بند کړی دی. او دغه نظام چې پر موږ باندې داسې ستړی دی، دا خو به دې قومونو را باندې جوړ کړی، دا ستړی نظام الله را باندې جوړ کړی دی. د مسلمانانو د حاکم اولنی عادت به دا و چې هغې به د خپلو مشکلاتو په وخت کې خپل رب ته متوجه وي. لیکن دا ظالمان پر کومه باندې زر ازغلي. د هغې وجه دا ده موږ یې په سترګو باندې وینو چې ورځ د رابله توره شپه را روانه ده، ورځ د رابله ستړې را روانه ده، ورځ د رابله ذلت را روان دی، ورځ د رابله رسوایي را روانه ده، او در هغې وخته پورې ستړیا را روانه ده. په خدای مې دې قسم چې د ستړیا او د ذلت په کندو کې تباه کېږو. ځکه چې زموږ زندگی هغه ستړې زندگی ده، او کومه زندگی چې موږ تیروو، د بچانو چې کم تربیت کوو، او پر سر چې مې څوک مسلط کړي دي، د هغې نتیجه دغه ده چې موږ یې نن په سترګو باندې وینو. ما درته ویل د مسلمانانو حاکم هغې به اولنی د مسلمانانو د سختۍ په وخت کې خپل رب ته متوجه کیږي. او چې کله د مشکلات په وخت کې سړی خپل رب ته نه متوجه کیږي، بیا خو الله تعالی پر هغې باندې ستړی راولي. حضرت عمر رضی الله عنه زمانه وه، غالبا د هجرت 18 کال، په مدینه منوره کې ډیره سخته کاختي راغله. د مدینه منورې ټول ځنګلونه د حیوانانو څخه خالص،
د مدینه منورې ټول باغونه د مرغانو څخه خالص او د مدینه منورې انسانان د مدینه منورې سورز پرابل کډي کوي ځکه مدینه کې نه وب پیدا کیږي نه رس پیدا کیږي او نه د خوراک زندگی پیدا کیږي نه د زندگی تیرول شپه دلته تیریږي حضرت عمر رضی الله عنه په دې وخت کې حاکم دی ډېر پریشان چې د دې کاخته د مخنیوي ترتیب به څنګه کوم او خپل قوم به د دې کاخته او د دې سختو حالاتو څخه باس حضرت عمر رضی الله عنه چې شاوخوا وکتل د مځکې پر کره باندې دی وخت کې مصر آزاد شوی او د مصر والي حضرت عمرو بن العاص او حضرت عمر ته خپل حکومت دا اطلاع ورکړه چې په مصر کې د غلې ډېر کثرت دی مصر کې غله ډېر زیاته ده حضرت عمر رضی الله عنه دستي خط راوغوښته او پر هغه خط باندې د مصر والی حضرت عمرو بن العاص ته خط ولیکي او ته سړی د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په کلی کې ډیره سخته ده د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د کلی سه مرغان او حیوانان هجرتونه کوي او د پیغمبر علیه السلام د کلی کوڅې د خلکو سه ورځ په ورځ خالی کیږي او دلته سختی ده او دلته کاختی ده او دلته لوږه ده او دلته د انسانانو زندگی ډیره تنګ ده او ته د مصر سره د مدینه منورې د غلې بندوبست وکړه چې کله خط هغه سړي ته راغلی نو هغې د خط پر شا باندې دستي ورته ولیکل ورته امیر المؤمنین ته بې غمه سه زه به د غلې د مصر څخه داسې قافله در روانوم چې د هغې اولنی وش مدینې ته رسیږي اخرنی وش به د مصر څخه دروسي او د مدینه او د مصر په مابین کې 15 ورځې سفر دی چې کله هغې دا خبره وکړه هغې دستي په بندوبست باندې اخته چې څنګه وینا کړې وه حضرت عمر رضی الله عنه ته کومه وعده ورکړې وه په هغه شکل یې قافله را روانه کړه چې د هغې اولنی وش به مدینې ته رسیږي اخرنی به د مصر څخه ورسي چې کله د مصر څخه د مدینې منورې طرف ته غله راورسېده په مدینه منوره کې عام اعلانونه کیږي چې غله راغلې ده آبادي راغلې ده د حضرت عمر رضی الله عنه سترخان آزاد دی آباد دی او خلاص دی چې کم څوک راځي چې څومره غله وړي هغه وړلی شي چې څومره خوري هغه خوړلی شي او د بچانو د بندوبست دپاره چې څومره نقلوي هغومره نقلولی شي دنیا را روانه د مدینه منوره کې د حضرت عمر رضی الله عنه سترخان آباد دی د مدینه منورې په یو ځنګل کې په اطرافو کې یو بوډا صحابي دی هغه اوسیږي هغې هم کاختی ډېر سخت ځپلی دی چې کله کاختی ډېر ځپلی دی چې کله قافلې تیریږي د قافلو صدا خبره اوري چې په مدینه منوره کې کاختی ختمه سوې ده او مدینه منوره کې د غلې ډېر کثرت او فراواني ده دا غي سرم دا فکر پیدا سو چې د دې غلې د پیدا کولو د پاره زه یو ځل مدینه منورې ته ورغلی وای او در مدینه منورې پورې ډېر منزلونه دي او ډېرې لارې دي او ډېرې ستړي دي چې کله کور ته رالی په کوډل کې یو کوچنی سیرلی د بزي ولاړ دی د ځان سره دا فکر کوي که زه مدینې ته ځم دا سیرلی د لیدل وژنګري نو بیا فکر وکړئ چې د دې سیرلي پر غاړه به چاړه تېره کړم دا به د ځانه سره واخم پر لارې باندې به خورم او زه په خپل هم کښتۍ ناتوانه کړی یم او ډېر یې ځپلی یم او د دې په غوښو به زه در منزل او در مدینې پورې ځان ورسم آخر یې هغه د بزې بچی پرېیستی چې د هغې پر غاړه باندې چاړه ور تېره کړه د هغې چې څومره ګونه پرې سو د دې رګو څه یو څاڅکی اوبه ووینه نه راغله د هغې صرف غاړې سرې غوندې معلومیږي ځکه حیوان چې په عمرو باندې خوراک نه یې کړی د اوبو څکی نه یې کړی د هغې د بدن ټوله وینه وچه سوي ده چې کله دې حیوان ته وکتل او ځان ته یې وکتل ډېر پریشان بس باره د دې حیوان و سر ته ناست دی دا سر یې داسې ونیو ژاړې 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 پر دې خپل حالاتو پر خپلو حیوانانو باندې چې کله در ډېره پورې وژړل د ژړا په آخر کې ستړی سو باره بد سوی سترګې سره ورغلې چې څنګه سترګې سره ورغلې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په خوب کې ورته راښکاره پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سیورتو یې سړی په منډه باندې مدینې ته ځان ورسوه حضرت عمر ته زما پیغام ورسوه
ورته تا ته خو الله تعالی کامل عقل درکړی او ستا په عقل باندې سوس چې نن ټول قوم او ټول ملت ستا د عقل په وجه باندې هغه د دغه ستړي حالاتو سره مخامخ دی. چې کله د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا پیغام واورېدی بس نور څه پیغمبر علیه السلام نور ته ویل سترګې را روڼې شوې. چې سترګې را روڼې شوې بس حیوان پر غزه پاته سو، سیرلی پاته سو، کور پاته سو، چې څنګه و په دغه شکل د مدینې پر طرف را منډې کړې. د ډیرو منزلو د ډیرو ستړو او د ډیرو کړاوو سه وروسته مدینې ته راورسېد. چې کله مدینې ته رالی د مدینې په دربار کې د حضرت عمر په دربار کې ودرېدی په زوره باندې چیغه کړه ولای امیر المؤمنین د رسول الله پیغام می راوړی دی، د رسول الله قاصد راغلی یم د هغې حال و پیغام یې درته را رسولی دی. صحابه د پیغمبر علیه السلام عجیبه عاشقان. حضرت عمر رضی الله عنه چې کله دا واورېدله چې د رسول الله قاصد راغلی دی، د رسول الله پیغام یې راوړی دی، مره د غسې سرتور سر یبلې پښې په منډه راووتی. برای هغه سړی در دې لاس ونیوی وای د رسول الله د کم پیغام را رسولی دی، رسول الله ما ته کم حال درکې چې دا در عمر ورسوه. ورته رسول الله دا پیغام راکې چې ورسه عمر ته ووایه چې تا ته خو الله تعالی کامل عقل درکړی او ستا په عقل باندې سوس چې د هغې په خاطر نن ټوله ملت او ټوله قوم د ستړیا سره مخامخ دی. حضرت عمر رضی الله عنه حیران سو چې ما کوم خطا کړې ده، ما کوم کمزوري کړې ده، ما کوم جرم کړی دی، ما کوم نافرمانی کړې ده چې پیغمبر علیه السلام د قبر سه او ما ته پیغامونه راکوي او ما له قاصدان را استوي. حضرت عمر په ژړا باندې رالی مسجد نبوي ته راپورته چې څومره په مدینه کې اهل الرأی خلک دی هغې ټول په مسجد کې سره راجمع کړو. بره په خپله پر ممبر باندې ورته کښېناستی، ورته ودرېدی، یو ساتکه یو اوښکې توکې د هغې څه وروسته ورته یې خلکو یوه خبره کوله. هغه ورته څه خبره کوې؟ ورته زه چې په کومه ورځ امیر سولم ما تاسو ټولو ته دا ویل که زما څه نافرماني کېدله ما به در دې ګرېوان نه سوې، او نن زما څه نافرماني سوې ده او تاسو ولې زه در ګرېوان نه یم نیولی، حالانکه مالا د هغې متعلق د پیغمبر د قبر څه پیغامونه رارسېږي. چې کله ټول خلک د حضرت عمر رضی الله عنه د دې وینا د اورېدو څه وروسته ټول خلک په حیرانتیا کې سو چې د حضرت عمر څه کومه غلطیا سوې ده. حضرت عمر رضی الله عنه پر هغه غلطیا باندې په ژړا بیا دوباره خلکو ماته وویل چې زما څه کومه غلطیا سوې ده. په ټوله مجمع کې یو سړی غږ نه کوي. دریم ځلې بیا ولی خلکو ماته وویل چې زما څه کومه غلطیا سوې ده، ما ته خپله غلطیا پر لاس باندې راک. چې کله حضرت عمر رضی الله عنه پر دې باندې ډېر اصرار وکړ، ډېر وګی دی، باره د مجمع په یو کنج کې یو غریب صحابي ولاړ سو. باره ورته امیر المؤمنین زما په دماغ کې یوه غلطیا راځي چې ستاسو سوې ده. ورته کومه غلطیا ده؟ ورته غلطیا دا ده چې کله پر مدینه منوره کاختي او سختي راله او تا ته الله تعالی د ټولو مسلمان ملت واګې په لاس درکړي دي او د مسلمانانو د حاکم به عادت دی چې کله پر مسلمانانو باندې سختی راسي د هغې اوله توجه رجوع به د الله تعالی طرف ته وي، او تا الله تعالی طرف ته توجه رجوع نه وکړه، تا په منډه باندې دستي مصر ته حال ور واستوئ چې زموږ د غلیو د ضرورت بندوبست د هغه ځای څه وسي. حضرت عمر رضی الله عنه باره ورته سړی په الله قسم زړه مې دا ومنله چې دا غلطیا راسه سوې ده. باره حضرت عمر رضی الله عنه ورته راسه په ټولو باندې توبه وکړو، اجتماعي توبه وکړو. نن چې موږ د کومې سختۍ سره مخامخ یو، نن چې موږ د کومو ستړو حالاتو سره مخامخ یو، دا د الله تعالی د ناراضګۍ وجه ده. راسه د الله تعالی د ناراضګۍ څخه به توبه وکړو، الله تعالی به دغه حالات په نورو حالاتو را باندې بدل کړي. ټول صحابه کرام په مسجد نبوي کې د حضرت عمر رضی الله عنه په شمول باندې توبه کاش. یو صحابي وایي چې کله موږ توبه وکړله او ټولو الله ته اوښکې د پښیمانۍ توکې
ورته زما د الله فزاد قسم چې زه د مسجد نبوي سره ووتم په دې اسمان کې د ورېځو په مابین کې مسابقه وه یوه د دې طرف ازغاسته یوه د دې طرف ازغاسته یوه د دې طرفه چې څنګه مدینې ته راورسېږي تاسو تاریخ کامل وګورئ هغه صحابي وای ما د دې ورځې یوې بلې ته غږ د اورېده یوې ورځې وا بلې ته ویل تذهبنا الى المدینه فان العمر يدعوكن تاسو در منډې کې مدینې له حضرت عمر په مدینه کې زموږ طلب کړي بیا هغه کال الله تعالی پر مدینه باندې داسې آباد کړي چې د مدینې په تاریخ کې په آبادو کالو کې د مدینې بیا الله تعالی دغه کال ورکړي زه دا وایم چې کله د امت مسلمه قیادت د چا فلاس کی کچیر اغه ته الله تعالی اسلامیات ورکړي اغه ته الله د دین سره ولتیا ورکړي اغه الله تعالی د قران په تعلیماتو باندې منور کړي بیا خو الله تعالی پر دې ټول ملت د اغه په خاطر شی ورځ راولي حضرت عمر ابن عبدالعزیز د خپل وخت امیر المؤمنین دی او امیر المؤمنین فی الحدیث هم دی غالبا د دغوندې محدث نستا چې کم حکومت الله تعالی پر درې بر اعظم باندې د تور کې په دې درې بر اعظم کې چې څومره حکومت دراله هغه کې په ټول ملک داسې څوک نه سو پاته چې هغه د زکات مستحق سي یو سړی به سهار روان سو په دې خاطر چې ز خپل زکات چاته ورکم ماښام به په ټول وطن کې دونه څوک نه کوي پیدا چې زکات دی نه واخ ماښام به ورته رااله ولی د مسلمانانو حاکم اغي عمر ابن عبدالعزیز چې اغي د خپل وخت امیر المؤمنین فی الحدیث بیا په اغي وخت کې الله تعالی داسې عدل او انصاف په د معاشره کې راوسته چې پر یو ناور باندې بپسونو لیوانو یو ځای او بسره چشلې یو لیو دا جرأت نو کولای چې پر پسه باندې حمله وکړي ولی زکه د مسلمانانو حاکم عادل دی دا غیر عدل پر انسانانو سکه دا غیر عدل پر حیوانانو باندې لا پروت یو ورځ پر ناوره باندې یو لیو پر شپانه باندې پر پسه باندې حمله وکړه چې کله حمله وکړه نو شپانه په جړاس شپنیان چې پر ټول سو سړی صفې شدا ول پر دې باندې ژاړم چې دا لیوس ما پر پسه باندې څنګه حمله وکړه شپنیان ورته سړی دا خو د زنګلو د ناوره مسله ده دا د لیو د پسه مسله ده دا خامخا راځي دا د ژړا نه چې سړی پر دې باندې ژړا کوي هغه ورته پر دې باندې نه ژاړم چې نن لیوه ولې دلته زما پر پسه باندې حمله وکړه پر دې باندې ژاړم چې د کم چا په خاطر الله دغه ورځې را باندې راوستلې وي دا مې عقیده ده چې داسې نه هغه الله تعالی د دنیا سره رخصت کړی نه چې کله معلومات وسو دغه ورځ د عمر ابن عبدالعزیز د وفات ورځ وه نو ځکه زه دا خبره بیا راګرځوم چې دا قرآنی مسله ده دا قرآنی فیصله ده الله تعالی مؤمنانو ته دا وایي یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم واهلیکم خپل ځان د ګناه سره ګرځول خپل ځان دیندارۍ ته متوجه کول خپل ځان د بېدینۍ څخه محفوظه کول دا قرآن وایي د سړي خپله ذمهواري ده لکه دا چې د څنګه ذمهواري ده دغه رقم خپل بچی دینداره کول د خپل کور ماحول دینداره کول خپل بچی د ګناه سره ګرځول او د دې بېدینۍ څخه د خپل بچو د خپل کور حفاظت کول دا هم د دې کور د مشر او د پلار ذمهواري ده که په خپله سړی هر څومره دیندار سي که سړی هر څومره لمونځګزار سي که سړی هر څومره حاجي سي که سړی هر څومره سخي سي لیکن چې کله د اولاد په تربیت کې د اولاد په دینداري کې د اولاد د لمانځو د دین په فکر کولو کې د انسان څخه قصور سوی کمی ځینې سوی او غفلت ځینې سوی بیا به د قیامت په میدان کې داغه حاجي داغه صوفي داغه سخي داغه خیراتي دا به د قیامت په میدان کې د اولاد په عمل په مجرمانو کې راپورته کیږي ما درتول دا قرآنی فیصله ده قرآن دا وایي چې قو انفسکم و اهلیکم نارا الله تعالی دې زموږ او ستاسو په زندگی کې موږ تاسو ته د بچانو ښه تربیت کول را نصیب کړي الله تعالی دې د بچانو زندگی زموږ او ستاسو د نوي نسل زندگی هغه پر دین باندې راولي الله دې مې د معاشرې د ظاهري او باطني فتنو سره زموږ او زموږ د بچانو او زموږ د کورونو حفاظت وکړي الله تعالی دې د سو خبرې قبول